السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحیم اللہ متقی د لغمان ولایت څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده چې د نوافل لمونځ په جمع سره کیږي که نه کیږي؟ فقها لیکي په نفلي لمانځه کې چې یو یا دوه کسه یو امام پسې اقتدا وکړي، نو کله کله چې علی سبیل التداعی ارکوزیا رادیو علی سبیل التداعی یعنی د رابللو په شکل کې نه وي، نو له کراهیت پرته جایز دی. یو کس مخکې دی، یو کس ورپسې اقتدا کړي، یا دوه کسان ورپسې اقتدا کړي په نفلو کې، او د دوی د عمل دا رابللو په شکل کې نه وي چې نور خلک هم را وبلي، دا پرته له کراهیته جایز دی. البته که چیرته مقتدیان له دریو څخه زیات شي، نو د احنافو په نست په اتفاق سره بیا مکروه دی. او د دریو مقتدیانو صورت کې د فقهاو ترمنځ اختلاف دی. د ځینې فقهاو په نزد مکروه دی، او د ځینې فقهاو په نزد له دریو څخه د کمو جماعت پرته له کراهیت څخه جایز دی. دا مسأله علامه حسکفي رحمه الله په در مختار کې په دویم جلد کې په 43 صفحه کې د تراویحو د مانځه په بحث کې په تفصیل سره څېړلې ده. هغه لیکي چې ولا یصلي الوتر ولا التطوع بجماعه خارج رمضان ای یکره ذلك لو على السبيل التداعي. وتر او نفل به په جمع باندې نه کوي خارج د رمضان، یعنی خارج د رمضان دا مکروه دی که دا په طریقه د تداعي وي، یعنی د خلکو د رابللو په شکل کې وي. بأن يقتدي أربعة بواحد چې څلور یو پسې اقتدا وکړي. د علامه حسکفي رحمه الله د دې عبارت لاندې علامه ابن عابدین الشامي لیکي چې اقتدا د یوه یوه پسې یا د دوو یوه پسې دا مکروه نه ده، اما که درې کسانو اقتدا تر یوه پسې کړې وه په دې کې اختلاف دی. هو کله کله کوي، پروا نه کوي، اما که په دې باندې مواظبت کوي دا بدعت دی، مکروه دی، او دا خلاف ده متوارث دی. همدارنګه تاتار خانیه په لومړني جلد کې 600 صفحه کې باب الوتر کې، او کبیری په 400 صفحه کې باب التراویح کې دا مسأله ډیر په تفصیل سره څېړي. دا وایي چې نفل به په جمع باندې نه کیږي، وتر به په جمع باندې نه کیږي مګر په رمضان کې، او نفل په جمع باندې کول په سبیل د تداعی چې خلک رابلي دي ته دا مکروه دی، اما که یو اقتدا کوي یو پسې یا دوه اقتدا کوي یو پسې دا مکروه نه دی، اما که اقتدا کوي درې کسان یو پسې په دې کې د مشایخو اختلاف دی. بعضی وایي چې اقتدا د څلورو یو پسې مکروه ده بلا خلاف، اما اقتدا د دریو کې بیا اختلاف دی.